بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم پروگرام اسلام آباد اور سره زیم علنور وزیر کتونکو زه په پارلیمنت هاوس کې موجود یم. نن به د پارلماني ممبرانو سره په مختلفو څیزونو خبرې کوو. خاص کر د پاکستان د ترقۍ دپاره هر یو تن ته څه رول ادا کول پکار دي. په دې باندې هم د پارلماني ممبرانو څه نظر دی. د پاکستان د استحکام دپاره چې کوم انتقامي سیاست دی د هغې خاتمه څومره ضروري ده او دې نه علاوه د پاکستان ته د انتقامي سیاست د وجه نه څومره نقصان تر اوسه پورې رسېدلی دی. په دې مختلفو څیزونو به د پارلماني ممبرانو سره خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوسئ. د ترقۍ دپاره هر یو تن ته څه کردار ادا کول پکار دي؟ ستاسو مشوره څه ده؟ د پاکستان د ترقۍ دپاره هر یو کس ته په خپل ځای باندې خپل کردار ادا کول. به حیثیت پارلیمنټیرینز زما دا فرض دی چې زه امانت او دیانت سره او پوره اخلاص او سچای سره به حیثیت پارلیمنټیرین پارلیمنت کې خپل رول وکم او چې کوم قسم کوم حلف ما اوچت کړی دی د هغې تقاضي پوره کړم. دغسې سرکاري افسر، دغسې فوجي افسر، دغسې جج، دغسې کاروباري او بزنسمین، دغسې د پاکستان یوت، دغسې د پاکستان خواتین، دغسې د پاکستان اقلیتونه، دغسې د پاکستان مزدوران. نو که هر یو کس هغه ذاتي مفاد رستو کی، قومي مفاد، اجتماعي مفاد، ملکی مفاد هغه مخکې کی او په اخلاص سره امانت او دیانت سره د خپلو خاورې خدمت، د خپل ولس خدمت او د خپل قوم د ترقۍ خدمت هغه کوي، نو زما په خیال دا ملک په مخکې باندې تللی شي. د پاکستان د استحکام دپاره د انتقامي سیاست خاتمه تاسو څومره ضروري ګڼئ چې خاتمه دې وکړی شي؟ د پاکستان د استحکام دپاره نه صرف انتقامي سیاست ختمول پکار دی بلکې دې سره دوه درې کارونه نور هم کول پکار دي. انتقامي سیاست خو ذاتي سیاست دی، گروهي سیاست دی، خانداني سیاست دی. په دې په ځای باندې انتقامي سیاست په ځای باندې اصولي سیاست پکار دی. انتقامي سیاست هم نه دی پکار، وصولي سیاست هم نه دی پکار. او اصولي سیاست پکار دی چې ته د څه اصول چې هغه زموږ دستور متعین کړي د هغې په بنیاد باندې خپل سیاست په مخکې بوځي. یو ده. دویمه دا ده چې ټولو ادارو له په خپل دایره کار کې پاتې کېدل پکار دي. دغسې د عدالت کار دی انصاف ورکول، خلکو ته انصاف. 21 لاک مقدمات دي، انصاف خلکو ته نشته دی. د عدالت دروازه د سرو زرو په چابۍ کولاویږي، غریب خلکو ته بالکل انصاف نه میلاویږي. نو که هغه سیاست کوي او هغه په سیاسي معاملاتو کې، هغه د میډیا په معاملاتو کې هغه زیات انوالي او د خلکو ته انصاف نه ورکوي، نو د دې په نتیجه کې یو مسله نه حل کېږي. په خپله دایره کار کې خپل حدودو کې پاتې کېدل او خپل بیا کردار ادا کول. ستاسو په خیال باندې پاکستان ته د انتقامي سیاست د وجې نه څومره نقصان رسېدلی دی؟ پاکستان د انتقامي سیاست د وجې نه په ګول دایره کې چکر دی. پاکستان د انتقامي سیاست د وجې نه مخ په ترقۍ نشي تللی. پاکستان د انتقامي سیاست د وجې نه نفرتونو ښکار دی. پاکستان انتقامي سیاست د وجې نه د فاصلو ښکار دی. پاکستان انتقامي سیاست د وجې نه غربت او پسماندګۍ کې دی. پاکستان د انتقامي سیاست د وجې نه یکجهتۍ او سالمیت نه لرې دی. سیاسي چې کوم ګوندونه دي، خاص کر پیپلز پارټۍ، پی ټي آی، مسلم لیگ نون وایي چې موږ په سیاسي چې کوم انتقامي کاروایانې دي په دې باندې یقین نه لرو. تاسو ورسره اتفاق کوئ؟ تر اوسه پورې خو داسې نه ښکاري چې په دې باندې دی یقین نه لري. زما په خیال خو دی په انتقامي سیاست مکمل طور باندې یقین لري او د هغې وجه دا ده چې کوم قانون هغې هم دا کار کوو. څومره چې غټې پارټۍ دي، پاکستان تحریک انصاف دی، مسلم لیگ دی، پیپلز پارټي ده، موجوده اتحاد دی، موجوده اپوزیشن غټ پارټۍ، دا ټول انتقامي سیاست دی کړی دی او کوي. د پاکستان د ترقۍ دپاره ټولو ته څه کردار ادا کول پکار دي؟ ستاسو مشوره څه ده؟ د پاکستان د ترقۍ دپاره خو هر یو انسان له سوچ پکار دی، هر یو پاکستاني له پکار دی چې هغه ځان ته په دې ملک کې د دې ملک باشنده وي. هغې له پکار دی دا یوازې سیاستدانانو خبره نه ده، خو زیات بوج په سیاستدانانو په دې وجه راځي چې دوی ذمهواردیان زیات دي. اوس که فرض که مونږ دا خبرې کوو چې یاره موږ سره 21 روپۍ نشته دی او بیا هلته کې د هغې نه راځي او بیا د پارلیمنټ نه پاس کېږي او دا محاذرایي جوړه شوي او هلته کې سپریم کورټ چې دی نو هغې جج صاحب ځان له یو انا کې دغه دی مبتلا دی، هغې دا وایي چې یاره نه دا خو به خامخا کېږي، دا به داسې کېږي. نو زه خو دا وایم چې په دې کې فل کورټ پکار دی، ځکه چې دا په داسې وختونو کې دا فل کورټ جوړېږي چې کله د وخت ملک حالات ډېر زیات وي دغه وي. او نو موږ که وګورو د ملک په دې وخت کې د معاشیت لحاظ باندې وګورو، لا نډر حساب کتاب وګورئ، هر یو سوچ پکار دی. الیکشن ټیک ده، آیین هم شته، قانون هم شته، خو په دې کې دا خبرې ته سوچ پکار دی چې په دې وخت کې د الیکشن حالات به څه وي. دویمه دا خبره ده چې په 2 صوبو کې الیکشن کېږي، نو آیا چې ټول پاکستان به څه پوزیشن وي، هغې خبره دا کوي. او بیا که فرض که دا 2 صوبو د الیکشن به څوک مني او چې بیا یې نه مني نو بیا به یې ولانجوي.
نو په دې وجه باندې موږ دا وایو چې په خپه متفقه دغه باندې وشي، دا باقاعده چې کوم دی په یو داسې حساب باندې دا وشي چې دا په متفقه رای باندې وشي، او مطلب دا چې ټول ملک یو ځل انتخابات وشي، او بیا ول ټول ذهني طور تیار چې دا به موږ منو. ځکه چې نن سبا زموږ دا دغه جوړ شوی دی چې پارلیمنت ځان له چې کوم دی یو طرف ته روان دی، دغه بل طرف ته روان دی، بیا سپریم کورټ او د های کورټ فیصلې نورې دا راځي. نو بس ما خیال چې زما چې د ملک دپاره بهترینه خبر دا ده چې دا په یو ورځ باندې د انتخابات وشي، او د دې د سالوشن لپاره د دې د حل کولو لپاره پول کوډ جوړ شي، او هغه پول کوډ چې څه فیصله وکړي په کار چې ټول قوم ته هغه منظور وي. د پاکستان د استحکام لپاره انتقامي سیاست خاتمه څومره ضروري ګڼئ؟ دا خو ډېره زیاته ضروري ده. په کار چې انتقامي سیاست خو اړوله بالکل نه وي په دې ملک کې، ځکه چې موږ راغلي یو، موږ د عوامو لپاره، د ښېګړې لپاره، د ملک لپاره موږ چې کوم دی نو دا ټول د دې لپاره یو چې یاره موږ دلته کې د ملک ترقي وغواړو. موږ دا ملک روان کړو، نن هندوستان ته موږ بنګلادیش ته وګورو، بنګلادیش زموږ نه بېل شوی دی، نن د هغې څه پروګرام دی. هندوستان سره 600 ارب مطلب دی چې دغه د ډالر د هغوی سره پراته دي، زموږ سره چې دی نو د یو بل نه یو ارب ډالر، د بل نه 2 ارب ډالر دا راکړي چې موږ په خپل کار روان کړو. دا زموږ لپاره ډېره شرم خبره. په خیال باندې د پاکستان ته د انتقامي سیاست د وجې نه څومره نقصان رسېدلی دی تر اوسه پورې؟ اوسه پورې تقریبا زه خو دا وایم چې ډېر زیات نقصان رسېدلی دی، ځکه چې انتقامي سیاست تاسو ته پته ده چې موږ لکه اوس په دې حزب اختلاف کې هغه بینچونو باندې موږ ناست وو، زموږ دا مشر چې خبرې کوي شاته ولاړ دی، دوی بل بینچ باندې روان وو، خو دوی په وخت کې چې څه ویل زموږ خبرې ته غوږ نه ایښودو، ځکه چې دوی په اقتدار په دغه کې او دوی دا وایي چې یاره د همیشه لپاره موږ هم په دې اقتدار خو زه دا وایم چې همیشه لپاره چې کوم دی په یو دغه کې اقتدار کې څوک نه وي دپاره چې موږ داسې فیصلې وکړو چې هغه د زموږ دپاره هم قابل قبول وي، د حزب اختلاف دپاره هم وي، او چې څومره عوام دي د پاکستان چې د هغوی دپاره هم د فایدې او د خیر خبرې زموږ خو دغه سوچ دی او دغه فکر. د پاکستان د ترقۍ دپاره ټولو ته څه کردار ادا کول پکار دي؟ ستاسو مشوره څه ده؟ یاره خبره دا ده که نه د ما خوږه لا نوره وزیره ترقي یو سړي کولی شي د عمران خان چې په زمان پارک کې نور دا د ترقۍ وال خو نه دي، دا خو د خپلې خېټې ترقي غواړي، په خپله خېټې سره پیسې یې لوټ کړلې، نیب یې ختم کړلو، اف آی یې ختم کړله، کیسونه یې ختم کړل، 1200 ارب روپۍ خو صرف کیسونه و پې باندې کلیر کټ اوپن اینډ شټ کیسونه و ختم کړل، او اوس چې څو باقي مانده چې کومې پیسې دي هغه هم خوري. دومره غټه غټه پیسې، دومره غټه غټه په دا ټیکو کې دومره غټ غټ لاسونه وایي چې موږ ته پته لګېږي که نه. پاکستان د استحکام دپاره چې کوم سیاسي انتقامي کاروایان دي د دې خاتمه ضروري ده؟ زه وایم چې خاتمه نه، دا خو چې بالکل خو دغه خلکو خو صرف د تحریک انصاف یې 3,500 ورکران یې نیولي دي. یو د موږ په چیرمین عمران خان 146 کیسونه پې جوړ دي، نو دا انتقامي کاروایونه دا څه دي؟ دا څه دي؟ دا انتقامي کاروایي ده؟ دا ریکنسیلیشن دی؟ دا خو ریکنسیلیشن نه دی، دا خو خپلې بدلې هم اخلي او په دا باندې دباوي هغه کېږي، خو موږ دباویږو نه. انشاءالله موږ باید دغه مل د پوره قربانۍ ورکوو، لکه چې موږ پلار نیکه قربانۍ ورکړې دي داسې باید دغه مل د پوره موږ قربانۍ ورکوو. ستاسو په خیال باندې د داسې قسمه د سیاسي انتقامي کاروایانو د وجې نه پاکستان ته څومره نقصان رسي؟ پاکستان خو اول په ځمکه او اوس خو لاندې ځمکه تحصیل شولو، دومره سخت په ورلډ کې دومره بد نوم یې تللی، دومره بیډ نوم وتللی دی چې زه څه ته ویلی نه شم. ته دا انټرنیشنل چینلز باندې وګوره چې پاکستان باندې دغه څه وایي که نه. پاکستان خو دغه تباه برباد واچولو، دا ناسور دي، دا تباهي ده، دا چې څومره زر ورک شي که نه دومره به دا ملک انشاءالله په هغه باندې راشي. خو دغه خو ملک خو نه آبادوي، دغه خو وایي چې بس مونږ آباد شو نور عوام دا ملک تا برباد شي. کے لیے ہر کسی کو کیا رول ادا کرنا چاہیے؟ آپ کا مشورہ کیا ہے؟ دیکھیں پاکستان کی ترقی کے لیے جو ہے وہ ہر انڈیویجول کو ایک ایسا ٹاسک جو اس کی ریچ میں ہو وہ خود اس کو سوچنا چاہیے اور اس کے اوپر عمل درآمد کرنا چاہیے. اور اس کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ وزیر اعظم پاکستان ہو، یہاں بہت مالدار آدمی ہو، یہاں بڑے ریسورسفل ہوں، بڑے ویل کنیکٹڈ ہو. آپ ایک چھوٹا اسکول صحیح کر سکتے ہیں، کسی کوئی گلی ٹھیک کر سکتے ہیں، کوئی سوشل ویلیوز ملک کے اندر بہتر کر سکتے ہیں، اخلاقیات بہتر کر سکتے ہیں. آپ اپنے اینڈ کے اوپر اپنا جو ہے وہ
کام کریں. یہ اس چکر میں نہ رہیں کہ آپ کو کوئی پوزیشن ملے گی یا کچھ ہوگا تو پھر آپ کچھ کریں گے. ہر انسان کی کنٹریبیوشن ہوتی ہے سوسائٹی کے اندر. اب وہ یہ اس انسان کے اوپر ہے کہ وہ کس طرح کنٹریبیوٹ کرتا ہے. مثال کے طور پہ ہمارے ملک کے اندر ایک سیوک سینس کا بڑا یا کمیونٹی سینس کا ایک بڑا ایشو ہے. ہم اپنا گھر تو صاف کر لیتے ہیں مگر گاڑی سے اٹھا کے کچرا باہر پھینک دیتے ہیں جو ہے وہ, حالانکہ تو ملک بھی ایک گھر کی طرح ہی ہوتا ہے. تو وہ اس طرح کی چیزوں کا یہ تو دیکھیں نا, یہ تو معمولی سی چیز ہے. آپ کچرا اٹھا کے نہ باہر پھینکیں, کچرا اپنا گاڑی میں ڈال کے ساتھ لے جائیں اور اپنے گھر میں پھینک دیں جا کے جہاں بھی پھینکنا ہے آپ نے. تو یہ ان چیزوں کو جو ہے میرا خیال رکھیں. اور عید کا موقع ہے تو میرا یہ خیال ہے کہ جو غریب ہیں, مسکین ہیں, جو یتیم ہیں, جو اس طرح کے لوگ ہیں, ان کی جتنی آپ مدد کر سکتے ہیں اپنی اوقات کے مطابق جو ہے وہ آپ کریں. پاکستان کے استحکام کی خاطر انتقامی سیاست کا مکمل خاتمہ کر دینا چاہیے. دیکھیں, پاکستان کے استحکام کے لیے بہت ضروری ہے کہ سیاست جو ہے وہ ڈیولپمنٹ اور پرفارمنس بیسڈ ہو, بجائے اس کے کہ ہم گالیاں دیں ایک دوسرے کو اور ہم کہیں تم چور ہو یا تم بڑے چور ہو, تم چھوٹے چور ہو. تو یہ جو سوچ ہے اور یہ جو معاملہ ہے, اس سے شاید آپ کو میڈیا میں ریٹنگ مل سکتی ہے, آپ کو شاید لوگوں کا ووٹ بھی مل جائے, آپ مشہور بھی ہو جائیں, لیکن اس سے ملک کا فائدہ نہیں ہے, اس سے ملک کا نقصان ہے. اور جو کوئی بھی اس روش پہ چل رہا ہے وہ ایونچولی یہ جو آپ نفرتیں بوتے ہیں پھر آپ نفرتیں کاٹتے ہیں, محبتیں بوتے ہیں محبتیں کاٹتے ہیں. کیا کرنا چاہیے, کس طرح اس سیاست کو, انتقامی سیاست کو ختم کر دینا چاہیے, اس کا حل کیا ہے؟ اور جو مطلب جو لوگ اس طرح کی مطلب انتقامی سیاست کو مطلب پروموٹ کر رہے ہیں, مطلب کیا کرنا چاہیے, حل کیا ہے؟ دیکھیں, اس کا بڑا سمپل سا حل ہے. ایک ڈاکیومنٹ ہے چارٹر آف ڈیموکریسی کا, وہ پاکستان مسلم لیگ نون نے اور پیپلز پارٹی نے سائن کیا تھا, میاں نواز شریف صاحب نے اور محترمہ بھٹو صاحبہ نے. تو اس ڈاکیومنٹ کے اندر بیسکلی یہ رولز بنائے گئے تھے کہ ہم ایک دوسرے کے خلاف سازش نہیں کریں گے, ہم ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کریں گے, ہم ایک دوسرے کی حکومتیں ایکسیپٹ کریں گے. اور اس کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ 2008 سے لے کے 2013 تک سکون رہا ملکی سیاست میں, اور کچھ حد تک 18 تک بھی رہا. مگر کیونکہ عمران خان صاحب اس چیز کے سگنیٹری نہیں ہیں, وہ اس چیز کو, وہ ان ویلیوز کو اختیار نہیں کرنا چاہتے, وہ ان کی پرائرٹی ان کی ذات ہے یا ان کا وزیر اعظم بننا ہے, تو اس کی وجہ سے انتشار پھیلتا ہے. آپ کو یہ بات بھی سمجھنی چاہیے کہ آپ ہمیشہ الیکشن نہیں جیت سکتے. کبھی آپ جیتیں گے, کبھی آپ ہاریں گے, کبھی جو ہے اگلا جیت جائے گا, کبھی کوئی اور آ جائے گا. یہ کوئی سیاست جو ہے نا, یہ کہتے ہیں یہ نہیں ہے کہ آپ کی کوئی, آپ نے اپنی زندگی میں ہی ساری کر کے جانی ہے, آپ بھی ہمیشہ تا حیات صدر, وزیر اعظم اور جو بھی باقی پوسٹ ہیں اس کے اوپر رہیں گے. یہ ہمیشہ کی جو حکمرانی ہو تو اللہ تعالیٰ کی, اس کے علاوہ کسی کی نہیں ہے. تو یہ بات ہے, اگر سمجھ جائیں لوگ, بالخصوص پی ٹی آئی والے اور عمران خان, تو اس ملک کی سیاست کے اندر سے انتشار کم ہو جائے گا اور لوگوں کے معاملات اور ان کی پریشانی حل کرنے پہ زیادہ وقت لگے گا. انتقامی سیاست اور انتشار کے حوالے سے لوگوں کے لیے پیغام کیا ہے؟ دیکھیں, میرا تو یہی پیغام ہے کہ جو ہے وہ سیاست جو ہے وہ اگر آپ اپنے ملک کے اندر عوام کی خدمت کے لیے اور اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے اصولوں کے مطابق جو ہے وہ کریں گے تو وہ تو ایک عبادت ہے. لیکن اگر آپ اپنی ذات کے لیے کرتے ہیں, پیسے کے لیے کرتے ہیں, شہرت کے لیے کرتے ہیں, طاقت کے لیے کرتے ہیں, تو وہ پھر آپ کی ذات کے لیے ہے. وہ اللہ تعالیٰ پھر ہر انسان کو خود جج کرتا ہے کہ کون کیسا ہے, کون کیسا نہیں ہے. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ ہم ہر کسی کو اپنے لیول پہ دیکھنا چاہیے کہ وہ جو کر رہا ہے اس سے ملک کا فائدہ ہے کہ نقصان. د پاکستان د ترقۍ لپاره ټولو ته څه کردار ادا کول پکار دي؟ ستاسو مشوره څه ده؟ بالکل جی, د پاکستان د ترقۍ لپاره پکار دی چې ټول سیاسي جماعتونه چې دي, څنګه چې زمونږ چیرمین هم ویلی دی, زمونږ چې سابقه صدر دی آصف علي زرداري صاحب, هغه هم دا خیال دی چې مونږه کینو مشاورت وکړو, ولې چې مشاورت سره د هر یو مسئلې حل کېدی شي. پاکستان د استحکام لپاره چې کوم انتقامي سیاست دی د دې مکمله توګه ختمول پکار دي. بالکل, تاسو ته به یاد وي چې 2008 او 2013 پورې زمونږ یو ریکارډ دی, آصف علي زرداري صاحب یو ریکارډ دی چې هغې کې یو هم سیاسي قیدي نه وه. په خیال باندې چې کوم انتقامي سیاست دی د دې نه پاکستان ته زیات نقصان رسېدلی دی؟ بالکل رسېدلی دی جي. مونږ خو خپل لیډران چې دي په کلونو هغې تېر کړي دي دروغ مقدمات کې, او بیا چې دا حکومت و د عمران خان, هغې خو بالکل بیا
حد نه سیوا چې دی پولیټیکل وکټمایزیشن کړی. د پاکستان د ترقۍ دپاره ټولو ته څه کردار ادا کول پکار دي؟ ستاسو مشوره څه ده؟ پکار دا دی چې بس خپل کار وکړو او خپل کار صحیح وکړو. چې کوم کار پاین کې مونږ ته راکړل شوی دی خپل دایرې کې هغه څومره په بهتر انداز کولی شو د هغې کوشش وکړو زړونه به ټیک شي انشاءالله. د پاکستان د استحکام دپاره انتقامي سیاست ختمول ضروري ده؟ انتقام چې په کوم ځای کې هم راشي که سیاست او که د سیاست نه علاوه څه دغه هغه څه ښه نتیجه چېرته هم نه ده ورکړې. دا په انسان په تاریخ کې وګورئ، د اسلام په تاریخ کې وګورئ، اف درگذر، معافي، ښېګړه، لوی زړه کول هغې ښې نتیجې راوستې دي بنسبت د دې که انسان صرف د انتقام په بنیاد باندې خپلې فیصلې کوي. د ستاسو په خیال باندې پاکستان ته د انتقامي سیاست د وجې نه زیات نقصان رسېدلی دی؟ انتقامي سیاست ما څنګه چې تاسو ته عرض کوو چې هغې بنیاد چې کوم وي هغه په یو منفي جذبې باندې نو منفي جذبه چې بنیاد شي هغه شی څنګه ښه رزلټ ورکولی شي؟ پر چې څومره مطلب یو بل کې مطلب کې سونه جوړ شوي دي یا چې کوم مطلب مختلف څیزونه مخې ته راغلي دي یا چې کوم کاروایانې شوي دي سیاسي بنیادونو باندې، نو تاسو دا ګڼئ چې دا سیاسي بنیادونو باندې هر څه شوي دي؟ زمونږ تاریخ خو داسې دی، زمونږ په تاریخ کې دا څیزونه ثابته شوي دي. ته د 90s کې که وګورې هم دغه کارونه مونږ کړي دي، هغې نه وروسته هم مونږ دغه کار کړی دی خو څه نتیجه مختلف نه ده راوتلی. دا د ملک دپاره نقصان ده نه دي؟ دا د ملک دپاره نقصان نه لري؟ ظاهره خبره ده چې که په همدغه لاره ځو مونږ بس تاوان رسو څه ګټه خو دوره نشو رسولی. دا څیزونه هستي بس نه دي؟ احساس کول پکار دی ټولو ته، پکار دی چې بس اوس وروسته په کلاره کیني او ښه په رڼه غور و فکر وکړي چې مخ ته څه کول پکار دي. ستاسو مشوره څه ده ټولو سیاسي جماعتونو ته، سیاسي مشرانو ته؟ ګوره جي زما بس څه مشورې خو پکار دا دی چې د تاریخ نه سړی زده کړه وکړي او په تاریخ کې د یو بل ګریوانونو ته لاس اچولو چرته هم ښه نتیجه نه ده. پاکستان کی ترقی کے لیے ہر کسی کو کیا رول ادا کرنا چاہیے؟ آپ کا مشورہ کیا ہے؟ بہت شکریہ آپ کا. پاکستان کی ترقی کے لیے سب سے پہلے اپنی نیتوں کو صحیح کرنا چاہیے. ہوتا یہ ہے کہ یہاں پر ارباب اقتدار جو ہیں اور اشرافیہ انہوں نے اپنی مطلق العنان حاکمیت قائم کی ہوئی ہے. ہر اداروں میں جو ہے آپ کو کرپشن ملے گا، ہر ادارے میں لوگ آپ کو جو ہے وہ اس قسم کے ملیں گے کہ اپنی فرائض منصبی ادا کرنے کے بجائے وہ جو ہے اپنے ذاتی مقاصد کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں. جب تک انفرادی طور پر لوگ جو ہے اپنے رویوں میں درستگی نہیں لائیں گے اور بہتری نہیں لائیں گے اس حد تک نہ تو پاکستان مستحکم ہو سکتا ہے. پاکستان 75 سالوں سے ایسے ہی چل رہا تھا، آج بھی ایسے ہی چل رہا ہے اور آئندہ مستقبل میں بھی ایسے ہی چلتا رہے گا اگر ہم نے جو ہے اپنے رویوں میں بدلاؤ نہ لائے تو. استحکام کی خاطر پاکستان میں جو انتقامی سیاست ہے اس کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دینا چاہیے؟ دیکھیں انتقامی سیاست تو ہونی نہیں چاہیے. سیاست جو ہے برائے خدمت ہونی چاہیے اور تنقید برائے بہتری کے لیے ہونی چاہیے. لیکن ہمارے ہاں جو ہے معاملات کچھ اس قسم کے ہیں کہ ہم نے ہر چیز کو اپنی ذاتی انا پر مرکوز کر لیا ہے اور جہاں یہ چیزیں ہوتی ہیں وہاں پر یقیناً خرابیاں پیدا ہوتی ہیں، وہاں پر مشکلات ہوتی ہیں اور یہی پاکستان کے عدم استحکام کی بنیادی وجہ ہے کہ لوگوں نے اجتماعی مفادات کے بجائے انفرادی مفادات پر توجہ دی ہوئی ہے اور پاکستان کے لیے بہت تباہی اور بربادی کا سبب. خیال میں پاکستان کو سب سے زیادہ نقصان انتقامی سیاست نے پہنچایا ہے؟ یقیناً انتقامی سیاست تو جو ہے پاکستان وہ سرزمین ہے کہ یہاں پر جو رویے ہیں وہ برادری سسٹم ہے، یہاں پر جو جاگیردارانہ سسٹم ہے، یہاں پر سرداری سسٹم ہے. تو یہ تمام سسٹم جو ہے یہ اس بات کے غماد ہیں کہ یہاں پر جو ہے انہوں نے اپنی اجارہ داری قائم کی ہوئی ہے اور اس سے انتقامی سیاست بھی ہوتی ہے، لوگوں کے مفادات کو زخمی پہنچائی جاتی ہے. مفادات پاکستان کے مفادات کو نقصان ہوتا ہے، معیشت آپ کے سامنے ہے. تو یہ تمام چیزیں مل کر جو ہے وہ اس پاکستان کی ایک عجیب و غریب شکل دکھائی جاتی ہے ہمیں. اور جب تک ہم بنگلہ دیش کی طرح یا انڈیا کی طرح یہاں پر ریفارم نہیں لے کر آئیں گے اس وقت پاکستان کا مستقبل بہتر نہیں ہوگا. ترقی کے لیے ہر کسی کو کیا رول ادا کرنا چاہیے؟ آپ کا مشورہ کیا ہے؟ پاکستان کی ترقی کے لیے ہر ایک کو ایمانداری کے ساتھ، رواداری کے ساتھ اور یکجہتی کے ساتھ سوچنا پڑے گا اور اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا. اور ایک اچھی نیت، ایک اچھی سوچ اور سچائی، سب سے بڑی بات جو ہے وہ سچائی ہے. جب ہم
ایز اے نیشن سچ کے اوپر جو ہے فوکس کریں گے. ہمارا دین، ہمارا مذہب اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ سچ بولیں اور حقوق العباد کا درس دیتا ہے. اس لیے ہم اپنے ارد گرد لوگوں کو دیکھیں اور جو سرکولیشن آف منی ہے وہ ضروری ہے. یہ جو ایک طبقاتی نظام ہمارے پاس بنا ہوا ہے اسی سے معاشی طور پہ جو سرکولیشن آف منی ہے وہ رکتی ہے اور امیر امیر ہوتا جاتا ہے اور غریب غریب تر ہوتا جاتا ہے. ہمیں سرکولیشن آف منی اور لوگوں تک ان کے حقوق کی رسائی کے لیے جدوجہد کرنی چاہیے. میں جو پاکستان کے استحکام کی جو خاطر انتقامی جو سیاست ہے وہ ہمیشہ کے لیے دفن کر دینا چاہیے. بالکل انتقامی سیاست کو ہمیشہ کے لیے دفن کرنا چاہیے. صحیح جمہوری اقدار کے اوپر عمل کرنے کے لیے ہم سب کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اسپیشلی پاکستان پیپلز پارٹی تو ہمیشہ اس چیز کی اس موقف کے اوپر ڈٹی رہتی ہے کہ انتقامی، کیونکہ ہم نے صحیح ہیں، ہم نے برداشت کیا. ہم نے عامروں کو، ضیاء الحق کو برداشت کیا، ہم نے پرویز مشرف کو برداشت کیا، بی بی شہید نے کتنی تکلیفیں سہیں. پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے 12 سال جھوٹے مقدمات میں جو ہے جیلیں برداشت کی. آپ نے سنا ہوگا تقریر میں بھی زرداری صاحب نے کچھ دن پہلے بتایا تھا کہ ایک پولیس افسر نے انہیں کہا کہ اگر آپ پہ مقدمہ بنا دوں گا تو ترقی میں مل جائے گی. انہوں نے کہا بھائی پھر ایسا ہے تو پھر ایسا ہی صحیح. تو پھر یہ لوگوں کو ترقی دینے کے لیے جو ہے نا وہ لوگوں کو تکلیف پہنچائی جاتی تھی اور لوگوں کو مس یوز پاور کو کیا جاتا تھا. تو یہ پاکستان میں ہوتا رہا ہے. آپ کے خیال میں پاکستان کو سب سے زیادہ نقصان انتقامی سیاست نے پہنچایا ہے؟ بالکل انتقامی سیاست اور نفرت کی پالیٹکس نے، ہیٹ پالیٹکس نے، عدم اعتماد نے، لوگوں کو انٹالرنس نے. لوگ برداشت نہیں کرتے، ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتے. سیاسی جماعتیں نفرت کرتی ہیں، آپس میں ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتے. رواداری ختم ہے، رواداری کرنی پڑے گی. لوگوں کو اکٹھے ملنا پڑے گا، بیٹھنا پڑے گا، ایک دوسرے کو ایڈمٹ کرنا پڑے گا، ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. ترقی کے لیے ہر کسی کو کیا رول ادا کرنا چاہیے؟ آپ کا مشورہ کیا ہے؟ ہر پاکستان کو ایمانداری سے جو اس کے حقوق ہیں اس کے اندر رہتے ہوئے اپنے فرائض سر انجام دینے چاہیے اور ہر محکمے کو، ہر ادارے کو اپنے ڈومین میں رہنا چاہیے. آئین میں جو حقوق ہر ایک کو دیے گئے ہیں اس کے مطابق رہیں اور کام کریں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہی ایک طریقہ کار ہے جس کے تحت پاکستان جو ہے وہ ترقی کر سکتا ہے. پاکستان کے استحکام کی خاطر انتقامی سیاست کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دینا چاہیے؟ دیکھیں سیاست میں تو انتقام ہوتا ہی نہیں ہے. یہ تو بڑی غلط روایت پڑ گئی ہے کہ ذاتی طور پر اس کو بنا لیا، یہ ذاتی انتقام بنا لیا، یہ ذاتی دشمنی بنا لی. میں نہیں سمجھتا کہ سیاسی لوگ ابھی آپس میں سیاسی دشمنی نہیں رکھتے. کیا آپ کے خیال میں پاکستان میں انتقامی سیاست کی وجہ سے پاکستان کو زیادہ نقصان پہنچایا ہے؟ پاکستان کا زیادہ نقصان ہو رہا ہے؟ پہلے تو اتنا نہیں ہوا لیکن اب بہت زیادہ ہو رہا ہے. اس کا حل کیا ہے؟ کچھ نہیں، میں نے وہی کہا کہ سیاست میں انتقام نہیں ہوتا، سیاست میں رواداری ہوتی ہے. اس میں آپس میں بیٹھ کر معاملات کو طے کرنے کا معاملہ ہوتا ہے. اس کو رواداری رکھنی چاہیے اور انشاءاللہ آپ رواداری رکھیں گے. ہمیں درس بھی دے ہی دیا جاتا ہے، چاہے وہ عید الاضحیٰ ہو، چاہے عید الفطر ہو، ہر جگہ پر یہی درس دیا جاتا ہے کہ اپنی رواداری قائم رکھیں اور وہ ایک موقع پر نہیں اپنی زندگی پر حاوی کر لیں. اس میں تمام مسائل حل ہو جائیں گے آپ کے. پاکستان کی خاطر اور اپنے لوگوں کی خاطر، ملک کی خاطر رواداری کتنی ضروری سمجھتے ہیں آپ؟ بہت ضروری ہے رواداری. ویسے ہی پوری زندگی میں انسان کو اپنے اس میں قربانی کا عنصر بھی اپنے آپ میں شامل کر لینا چاہیے. پھر جب بھی یہ رواداری بھی زیادہ دیر تک چل سکتی ہے، تعلقات بھی زیادہ دیر تک چل سکتے ہیں. یہ بہت ضروری ہے، ہر معاملے میں، ہر زندگی کے شعبے میں ضروری ہے. پاکستان کی ترقی کے لیے ہر کسی کو کیا رول ادا کرنا چاہیے؟ آپ کا مشورہ کیا ہے؟ دیکھیں پاکستان کی ترقی کے لیے تو ہر کسی کو، چاہے کوئی پرائیویٹ سیکٹر ہو، چاہے کوئی گورنمنٹ سیکٹر ہو، چاہے کوئی سیاستدان ہو حکومتی یا اپوزیشن کے، ایمانداری کے ساتھ اپنا کام کرنا چاہیے. پاکستان کے ساتھ مخلص رہنا چاہیے. اور خاص طور پر جو ہمارے نوجوان ہیں جو کہ ضائع ہو رہے ہیں وقت کے ساتھ، ہم ضائع سے ہم ان سے کام نہیں لے رہے معذرت کے ساتھ، پورا معاشرہ جو ہمیں لینا چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پورے معاشرے کو، ہمارے جتنے بھی سوسائٹی کے اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو اس طرف توجہ دینی چاہیے کہ ہم نوجوانوں سے جو ہے وہ مثبت اور پازیٹیو کام لے سکیں. تعلیم کے میدان میں، کھیل کے میدان میں. ہمارے پاس کھیل کے گراؤنڈز ہی نہیں ہیں، ہم نے مینٹین ہی نہیں کیے ہوئے. ہمارے تعلیمی اداروں کی وہ گریڈنگز نہیں ہیں جو ہونی چاہیے. تو یہ مسائل ہیں. پاکستان کی استحکام کی خاطر پاکستان میں جو انتقامی سیاست ہے وہ ہمیشہ کے لیے دفن کر دینا چاہیے؟ دیکھیں نون لیگ تو اس چیز پر یقین نہیں رکھتی اور نہ ہی ہم کوئی وکٹمائزیشن کی سیاست پر یقین رکھتے ہیں.
لیکن انتقامی سیاست نے پاکستان کی معیشت کو تباہ کیا. عمران نیازی صاحب برسر اقتدار آئے, ووٹ چوری کیا تھا 2018 میں, آ کر وکٹمائزیشن شروع کی, انتقامی کارروائیاں شروع کی, معیشت کا بھرکس نکال کے رکھ دیا. جو حکومتیں اپنے کام پر توجہ نہیں رکھتی ان کے پھر حالات اسی قسم کے. خیال میں پاکستان کو سب سے زیادہ نقصان انتقامی سیاست نے پہنچایا ہے؟ یقینی طور پر انتقامی سیاست اور کرپشن نے, خاص طور پہ جس طرح سے پچھلے گورنمنٹ جو تھی ان کے اوپر کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں تھا, نیب بھی ان کے ہاتھ میں تھا, مخالفین کو پکڑواتے تھے, خود جو تھے وہ کمانے کے اوپر لگے ہوئے تھے, ملکی خزانے کو نقصان پہنچا رہے تھے. پاکستان کی معیشت کا نقصان ان کی کرپشن کی وجہ سے ہوا تھا, حالات کی وجہ سے نہیں ہوا تھا. حل کیا ہے؟ انتقامی سیاست کو کس طرح مطلب ختم کر دینا چاہیے؟ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو بیٹھ کر یہ کرنا چاہیے اور احتساب کے نام کے اوپر انتقامی کارروائیاں کرنے سے گریز کرنا چاہیے. تمام سٹیک ہولڈرز مل کے بیٹھے, ایون جوڈیشلی, ایون اسٹیبلشمنٹ, ایون تمام پولیٹیکل پارٹیز یہ ایک تہیہ کریں کہ ہم نے اپنے اداروں کو مضبوط کرنا. د ترقۍ دپاره هر یو تن ته څه رول ادا کول پکار دي؟ ستاسو مشوره څه ده؟ څو پورې چې اونرشپ که هغه پولیټیشن وي, که هغه بزنس کمیونټي وي, که هغه د ادارو افسران وي او که هغه میډیا وي او که هغه جرنل ماسز وي, څو پورې چې اونرشپ موږ نه وي اخیستی چې دا ملک زما دی, نو زما په خیال باندې دا ملک ترقي نشي کولی. د هغې وجه دا ده چې زه خو خپل د 5 مرلو کور د خوشحالو, د هغې د صفا کېدو او د هغې د کامیابۍ سوچ کوم, خو زما کور کلم نه خوشحاله جوړېدی شي, نه صفا جوړېدی شي, نه محفوظ پاتې کېدی شي څو پورې چې دا ملک نه وي. نو لاول زموږ سوچ دا دی چې موږ ملک دپاره سوچ وکړو چې ملک کله خوشحاله وي, کامیاب وي, مضبوط وي, زما 5 مرلې کور به اټومیټیکلی خوشحاله وي, محفوظ وي. لہٰذا زموږ د پاکستان هر ادارې سره تعلق لرونکي والا او د عام وګړي دپاره اونرشپ پکار چې د خپل ملک د ترقۍ, د خوشحالۍ, د صفایۍ او د مضبوطېدو دپاره خپل کردار ادا کړي, دا ملک به انشاءالله مضبوط وي. پاکستان د استحکام دپاره د انتقامي سیاست خاتمه د همیشه دپاره ضروري ده؟ زما په خیال پاکستان پیپلز پارټي کله هم پولیټیکل وکټمایزیشن باندې یقین نه لري, او که تاسو ته یاد وي نو په 2008 نه والا د 13 پورې چې د پاکستان پیپلز پارټي حکومت 15 کاله, نو په دې کې یو اف آی آر هم په چا باندې سیاسي نه دی کټ شوی, او په دې دوران کې تاسو به کتلی وي چې درنې هم شوي دي, لانګ مارچ هم شوي دي, خو موږ نه اف آی آر په چا کټ کړی دی او نه په چا باندې ګولۍ چلولې ده, بلکې په مذاکراتو باندې, په ټیبل ټاکس باندې موږ یقین لرلی دی. نو پاکستان پیپلز پارټي همیشه په پولیټیکل وکټمایزیشن یقین نه لري, سیاسي انتقام باندې یقین نه لري, او موږ دا وایو چې کوم ایشوز وي هغه سیاسي وي, نو لحاظ هغه په میز په کېناستل پکار دي, او د میز په کېناستلو باندې ډېرې مسلې چې دي حل کېږي. میز کېناستدو باندې تاسو څومره یقین لرئ او څومره ضروري یې ګڼئ چې په دې باندې مطلب مسایل حل کېږي؟ د میز باندې د کېناستو دپاره د ټول نه مخکې خبره دا ده چې انکنډیشنل مذاکرات وي. که چېرې فرض که په میز باندې زه کېنم او زما خپل شرط مخې تږدم, نو هغه مذاکرات نشي کامیابېدی. پاکستان پیپلز پارټي او چیرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب په دې باندې یقین لري چې کله مذاکرات میز ته موږ نه راځو او موږ مذاکرات نه کوو, نو ملک په مخ په وړاندې نه ځي, او څو پورې چې موږ غواړو چې مذاکرات وکړو, نو د مذاکراتو نه مخکې به شرایط نه راځي, بلکې د مذاکراتو دپاره ملک, آئین, دستور او د ملک ادارې به مخې تږدو چې موږ به دا ملک څنګه مضبوطو, موږ به د ادارې څنګه مضبوطو, نو هله به موږ مذاکرات کامیابېږي. او چې مذاکرات کامیاب شي, نو مذاکرات دیوارې بړلن غورځېدی شي, نو دلته مطلب دی چې ډېر لوی مسایل هم حل کېدی شي. تاسو په خیال باندې پاکستان ته د انتقامي سیاست د وجې نه نقصان رسېدلی دی؟ زما په خیال پاکستان پیپلز پارټي سره همیشه ذاتیات شوي دي او د سیاسي انتقام نشانه زموږ لیډرشپ جوړ شوی دی, خو پاکستان پیپلز پارټي لیډرشپ همیشه د بردبارۍ نه مظاهره کړې ده او هغې یې ماف کړي دي. زه تاسو ته یو منټ علم, تاسو وګورئ چې کله مرحوم غلام اسحاق خان جناب آصف علي زرداری صاحب باندې ناجایزه مقدمات جوړ کړل, جیل کې یې بند کړ, او بیا هغه غلام اسحاق خان د هغه نه اوت علي د وزیر جوړېدو.
بیا پس د سېنیټر صاحب پر امان او نواز شریف صاحب په زرداری صاحب باندې مقدمات جوړ کړل او دا ټک په قلا کې زرداری صاحب او سېنیټر صاحب پر امان د هغه نه معافي غواړي. نو لہذا پاکستان پیپلز پارټي همیشه معافیم کړې ده. پاکستان پیپلز پارټي همیشه په معاف کېدو باندې یقین هم لري. خو خبره صرف دا ده چې کومه پورې به د پاکستان پیپلز پارټي لیډرشپ چې دی هغه به سیاسي انتقام شکار جوړیږي. موږ دا هیله لرو چې سیاسي انتقام نه دی پکار، مذاکرات پکار دي، په یو میز باندې ناست پکار ده. دا د پاکستان د مضبوط پاکستان ضمانت دی. زمونږ مشوره خو دا ده چې پاکستان حقیقت دا ده چې تباهۍ طرف ته روان دی. ادارې یو بل مقابل کې دي او هغه ادارې چې هغې نه خلقو توقعات دي هغه ادارې تباهۍ طرف ته روان دي. مثلا زه به دا ووایم چې قومي اسمبلي تباهۍ طرف ته روان دي. زه به دا ووایم چې زمونږ سپریم کورټ د نه ججانو کې اختلاف پیدا دی. دا نه دي په دا زموږ اهم ادارې دي. دغه شانتې نور ادارې راوالی، الیکشن کمیشن راوالی، هغه هم جس کی لاٹھی اس کی پینس. مکمل ازادي الیکشن کمیشن ته هم نشته. اختیارات د هغې هم سلب دي. هغه هم د حکومت د انډر لاندې کار کوي. نو موږ هغه ټول ازادول غواړو. سپریم کورټ هم آزاد لیدل غواړو او د قومي اسمبلي هم آزاد لیدل غواړو چې کوم د دې حقوق دي د دې په حقوقو باندې څوک ډاکه وانه چي. پوه شو په خبره باندې هغه هر یو طبقې نه چې وي. میډیا هم میډیا یو طبقه ده، دې ته هم ازادي پکار ده. خو دې ته هم اخلاقیاتو کې دننه د آئین ماتحت آئین کې چې کوم اسلامي دفعات دي د هغې مطابق دې ته هم ازادي مکمل ورکول پکار دی. نو دې وخت کې دې صورتحال کې امیر جماعت اسلامي پاکستان دا شی محسوس کړه چې دا ملک تباهۍ طرف ته روان دی، دا نارګۍ طرف ته روان دی. دا د چې الیکشن دی وشي دا پنجاب او د خیبر پښتونخوا دې پسې چې کله جنرال الیکشن کېږي نو دلته به خانه جنګي به وي او دا خانه جنګي ویلیج کونسل نه بلکې جمعیت سطح به باندې دا به ځي، دا به مخکې ځي. نو د هغه ناراګي هغه ماحول کې تناو چې کوم موجود دی هغه تناو کمول دپاره هغه جدوجهد شروع کړی دی. مذاکراتو یو میز باندې کېنولو د میزبانۍ کردار چې دی په خپله ادا کول غواړي، جماعت اسلامي ادا کول غواړي. نو هغه سلسله کې چې کوم دغه دی نو هغې کې شهباز شریف هم ښه رسپانس ورکړو چې بیا موږ دی کې ستاسو د دې کردار ستاینه کوو. دغه شانتې عمران خان صاحب هم د دې کردار ستاینه کړې ده چې دا یاره د حوصله افزا ده، کېناستل پکار دی، مذاکرات پکار دی سیاسي پارټو کې. او واقعي چې واحد حل د دې موجوده د دې شخړې هغه صرف مذاکرات دی، باهمي گفتشنید دی، سیاسي ډایلاګ دی. ګوره سیاستدانان چې یو ځای کښېني، سیاسي کارکنان چې یو ځای کښېني، زه یو حد درجې که جذباتي هم یم، جذباتو کې هم یم، خو زما جذبات به رو دا به کم شي. او دې سطحې ته به راشي چې زه مجبور شم چې زه خپل مقابل سره خپل مخالف سره هغه زه مذاکرات ته کښېنم، د هغې خبرې واورم، د هغې جایز خبره زه ابناو کوم او هغه ومنم، هغه زما جایز خبره واوري. او لکه اوس مثلا موږ دا غواړو چې یاره 14 مئی پی ټي آی وایي دا د یو 4-5 قدمه مخکې قدم کېږدي، ټیک شوه. او حکومت وایي 8 اکتوبر، ټیک ده. نو 8 اکتوبر نه هغه د یو څو قدمه هغه دې رستو راشي. نو په دې منځ کې به یو ځای کې به موږ د دې اتفاق راولو. او چې کله اتفاق راغله ټول پاکستان کې یو ځای الیکشن وشوه، د هغې نتیجه به په پوره پاکستان باندې پرېوځي، بلکې پوره پاکستان پوره دنیا باندې به پرېوځي. او د هغې ثمرات به بیا پاکستان ته رارسي. پاکستان چې کوم اکانومي اوس ناسته ده دې ته به هم سهاره میلاو شي. زمونږ انشاءالله بیا زمونږ به معیشت به هم بیا به ښه شي. او دغه یو کوشش دی. او بیا د الله د رحمت نه اتفاق کې برکت همي به اتفاق کې څنګه برکت دی؟ مشاورت کې برکت دی. وشاورهم فی الامر، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي الله پاک چې مشوره وکړه دې سره په دنیاوي کارونو کې. فاذا عزمت فتوکل علی الله، کله چې فیصله دې وکړه نو الله باندې بیا توکل وکړه. او په بل ځای کې د مسلمانانو صفت بیانوي الله پاک، و امرهم شورا بینهم، د دې کارونه خو به همې مشاوره سره دي. نو دا خو ډېر اهم کار دی. دا چې کوم کار سراج الحق صاحب شروع کړی دی نو زه وایم چې الله دې ولا مزید توفیق استقامت ورکړي چې دا سر ته ورسېد، دا سر ته ورسېدو موجوده دا چې کوم شخړه دا به انشاءالله خاتمه به دی وشي. پاکستان د استحکام دپاره د سیاسي انتقامي کاروایانو خاتمه ضروري ده؟ بالکل ضروري ده. ګوره دا مخالفت برای مخالفت باندې اف آی آر در اف آی آر کنه جی. او دا سیزونه چې دي کنه دا د پارټۍ هغه ساک هم ختموي، د حکومت ساک هم ختموي، بیا د حکومت اریټ هم ختم شي.
ځکه چې دی به ځي عدالت ته یو عدالت نه ضمانت بل عدالت وایي چېرې دا څنګه دا فتح لګول دی بل وایي چېرې دا خو فلانکي ځای کې لګولي دلته دې څنګه ولګول دا خو ډبل نه لګي نو دا خو د حکومت دپاره خفت دی نو حکومت مخکې نه دا سوچ دی چې هسې یو سړی یو انسان ته دومره یعنې ذهني ټینشن ورکول د سیاسي مخالفت په بنیاد باندې دا نه دی پکار په خیال باندې پاکستان ته د سیاسي انتقامي کاروایانو د وجې نه نقصان رسېدلی دی ډېر زیات دا چې څه شوي دي دا خو د خپل انتقامي کاروایۍ د وجې نه ستا کله یو ګډ ته ګورې کله بل ګډ طرف ته ستا نظر وي پوه شوه خبره باندې کله یو طرف ته نظر وي چې دی راشي زما دا مسله به حل کړي کله بل طرف ته دا خو په کار دا و چې دا ټول خلک دلته راتلی او دې ځای کې دا مسلې حل کېدی دلته به ډیبیټ کېدی او دلته به یو پالیسي جوړېدی د دې ځای کې خلکو ته پیغام تللی چې قومي اسمبلۍ کې دا فیصله وشوه او اوس هغه سوال ولې نشته هغه د دې حکمرانانو خپل کردار دی په خپل دور کې د خپل چپلوسۍ په بنیاد باندې حکومت کړی دی عوامو ته هېڅ نه دی کړی پاکستان دپاره هېڅ نه کړی خپل مفادات حاصل کړی دی او مفادات حاصل کړی دی د نورو خلقو د اشرابات باندې یو کال کېږي چې د حکومت نه وتلی دی لرې شوی دی نو 146 مقدمات جوړ شوي دي تر اوسه پورې نو دا ډېره د افسوس خبره نه ده دا بالکل هغې نه مخکې هغې جوړ کړي په دې باندې وایي چې هغه په هغه باندې مخکې مطلب زیاتره مقدمات جوړ شوي شپې 2 بجې چې دی که نه مریم نواز باندې دا چې دی ګرفتارۍ له ورتلو داسې اخلاقیاتو کې وو دلته د پارلیمنت لاجس کې علماو سره چې کوم وشو ګرفتاریانې او دا پګړۍ د هغې چې دی که نه هغه لاندې وغورځولې شو د هغې ګیرې ونیولې شوې دا کوم یو انسانیت و دواړو طرفونه شوي دي د هغې طرفونه هم شوي دی د مثالونه مونږ سره شته که نه جي چې یو طرف ته هغې انصاف عدل کړی وی نن به مونږ د دې مذمت کړی وی دواړه قابل مذمت دي دواړه غلط کارونه کړي دي دواړه انتقامي کاروایي کړي دي دواړه نیب استعمال کړی دی او نواز شریف ګوره 2/3 اکثریت باندې و نیب کې قوانین کې ترمیم ول نه کول ځکه د هغې خیال دا و که سبا پیپل پارټي اپوزیشن کې راشي یا بل پارټي راشي زه بیا به دا نیب استعمالوم خپل حق کې په خبرو پوه شو که نه نو دغه بنیاد باندې دوه ته اوس هغې مجبور شو چې دا شی خو خراب خطرناک دی نن وایي چې موږ په سیاسي بنیادونو باندې یا په انتقامي کاروایانو باندې یقین نه لرو دا خو وایي که نه دا خو سیاسي دوکهبازي ده که نه د نن سبا سیاست مطلب هم دا دی چې سیاست وایي حرف آخر نه وي حرف آخر نه کوي دو مطلب دا چې د منافقت انتها دی منافقت انتها دا ده چې دلته یوه خبره وکړه ډي چوک کې بله خبره وکړه پاره چوک کې بله خبره وکړه پېښور ته چې ورشي نو دا ټول پرېږدي هلته بله خبره وکړه دا اصل کې زموږ سیاست هغه بنیاد جوړ شوی دی او د اسلامي سیاست دا نه دی دا هغه مغربي جمهوریت دی او د دې خرابیانې مونږ وینو خپلو مخکې ده پاکستان دپاره د ستاسو ورته پیغام څه دی ټولو سیاستدانانو ته خلکو ته څه پیغام لرئ زه پیغام دا لرم چې دا ملک شته دا قومي اسمبلي به هم وي دا ملک شته وزیر اعظم دا سیټ به هم وي دا ملک شته وزراو سیټونه به هم وي دا دفاتر به هم قایم وي ملک شته دا سپریم کورټ به هم وي ملک شته زموږ فوج به هم وي انشاءالله او تر قیامته پورې به وي ملک شته دا عوام دپاره هم دلته به سهولات ملو شي ملک اوس خطرې کې دی دا ملک تباه کېږي معاشي طور باندې دا ملک تباه شي او سبا داسې نه چې موږ دومره مجبور شو چې موږ IMF ته په 2 زنګانو باندې کینو او ورته وایو چې الله دپاره موږ له څه راکړه هغه وایي چې یو شرط دی در کوم شرط دا دی چې تاسو خپل اټمي قدرول بیک کې مال راکړي او ما نه والې خپل پیسې دغه مرحله را نشي که دا مرحله راله دا د پاکستان تباهي دی بیا د پاکستان د ترقۍ دپاره هر یو تن ته څه کردار ادا کول پکار دي ستاسو ورته مشوره څه ده زما خو دا مشوره ده د پاکستان د ترقي دپاره باعث کې هر نوجوان نسل دا زموږ خپل پارلیمنټریان هر طبقه کم طبقې سره تعلق لري چاہے هغه جرنیل کرنیل هر څه ډاکټرز موږ یو پارلیمنټریان باعث هغه یو ښه مثبت کردار ادا کړي تاکہ د پاکستان د بقا دپاره چې کم د پاکستان د بهتري دپاره باعث موږ هغه کردار ادا کړو اور دا زموږ دپاره په مخه ښه بهتره ثابت شي پاکستان د استحکام دپاره سیاسي چې کوم انتقام دی د همیشه دپاره ختمول پکار دي
هغه خو بالکل کیونکې موږ چې زه خپله راغلی یم په هر نور کې ما لیدلی دی چې دا غټې پارټیانې چې دي سیاسي پارټیانې چې دي یو بل چې دي هغه سیاسي انتقام خامخا اخلي کیونکې هغه وایي تاسو موږ په ټینور کې دا موږ به بند کړو هغه وایي تاسو موږ په ټینور کې دا وکړو نو دا شی د نه وي بایس کې انتقام د واقع اکاونټیبلټي د اوسي د ګرد غو د اوسي د جرنیل غو د اوسي د کرنیل غو د اوسي د جج غو د اوسي زموږ غو د اوسي د ګرد عام هر عام او خاص غو د اوسي دا نه سي یو عام یو بنده غي کیونکې پاکستان کې مال دل دی یو بنده یې دغه اکاونټیبلټي کوي دا هر چا نه کوي تاسو په خیال باندې پاکستان ته زیاتره چې کوم نقصان دی دغه د سیاسي انتقام د وجې نه رسېدلی دی چې کوم نقصان دی نه دا پاکستان ته خو نور نقصان هم ډېر دی لیکن زه هم دا سیاسي دغه د وجې څه به نه وي زما نه د پوینټ اف ویو سیاسي انتقام بندول ضروري دي بالکل ضروري دی بالکل زه اوس هم اوله موږ وایو زه خپله طرف سم دا وایم زه دا د باعث بند کې دا د پاکستان د بقا لپاره د پاکستان د مستقبل لپاره ښه نه دی خاطر ہر کسی کو کیا رول ادا کرنا چاہیے آپ کا مشورہ کیا ہے آپ دیکھیں ملک کا انہوں نے ستیہ ناز کر دیا یہ ساری پی ڈی ایم کی 14 جماعتیں جو کہتے تھے کہ ہم سے زیادہ کوئی اہل بھی نہیں ہے لائق بھی نہیں ہے اب ان کی آپ نے لیاقت بھی دیکھی اہلیت بھی دیکھ لی تو پاکستان کی خوشحالی کا آپ سوچیں ہی نہیں جب تک ایسے لوگ بیٹھے ہیں نا جن کا دیکھیں نہ یہ ابھی آئین کو مانتے ہیں نہ کوئی رول آف لا کو مانتے ہیں یہی کورٹیں ہیں جن کے پاس یہ گئے تھے یہ وہاں سے یہ آرڈر لے کے آئے جس کی نتیجے میں حکومت ملی آج اسی کو گالیاں دے رہے ہیں پھر کہتے ہیں کہ یہ آئین کی جو خلاف ورزی ہے آئین کی تو انہوں نے ستیہ ناز کر دیا کوئی اس ملک کی بھلائی نہیں ہوئی جب تک ایسے لوگ بیٹھے ہوں گے یہ پاکستان کی نیشن کو اٹھنا چاہیے ان کو گلے سے پکڑ کے ان ایوانوں سے گھسیٹ کے باہر نکالیں پاکستان کی استحکام کی خاطر انتقامی سیاست کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دینا چاہیے کون سی انتقامی سیاست ہے آپ نے دیکھا ہے 12 مہینے میں انہوں نے جو خان کا حشر کیا ہے ان پہ ایک مقدمہ ہوا اپنی کرپشن کا نواز شریف پہ زرداری پہ سب پہ جس پہ بھی ہے یہ کہتے ہیں کہ جی خان صاحب نے ان کی فیملیز کو گھسیٹا خان صاحب نے کہاں گھسیٹا تھا کیسز جو بھی خان صاحب کے حکومت سے پہلے بھی بنے تھے زیادہ تر کیسز زرداری پہ کیسز تھے جن اور لوگوں پہ تھے تو وہ تو وہاں تھے پریویس گورنمنٹ میں بنے تھے وہ نون لیگ کی گورنمنٹ تھی اور نون لیگ پہ تو اپنی گورنمنٹ میں کیسز بنے ابھی دیکھا آپ نے کہا خان صاحب پہ انہوں نے 122 140 جو کیسز بنا دیے آپ کے خیال میں پاکستان کو سب سے زیادہ نقصان انتقامی سیاست کی وجہ سے پہنچا ہے یہ لالچ کی سیاست ہے لالچ کی سیاست ہے خان صاحب کے ساتھ جو خان صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے ان کی وجہ سے پہنچا ہے نہیں خان صاحب نے کیا نقصان دیا ان کو جو خان صاحب کے ساتھ یہ انتقامی سیاست کر رہے ہیں جو انتقامی سیاست ہو رہی ہے کیا ہے خدا تعالیٰ کی ذات ہر کسی کو ظالم کو ایکسپوز کرتی ہے اور ظالم کو خدا تعالیٰ ذلیل کرتا ہے ان کے حصے میں ضلالت بھی آئے گی آپ نے دیکھا ہے 14 پارٹیاں ملی ہیں ان سے کچھ نہیں ہو رہا پاکستان کا عوام جس پوزیشن پہ کھڑا ہے یہ ایکسپوز ہو رہے ہیں خدا تعالیٰ خان کی مدد کرے گا کچھ نہیں ہوتا زه مینه خبره دا کول غواړم چې دلته چې کم سرما یا قانون سازی کوي یا داسې کوي کنه دا ټول ظلم زیات دی یقین سره خلک د جمهوریت خبرې کوي د دغه خبرې کوي خو چې دلته دا سوینم او یا زه ګورم نو د غریب ولس لپاره د دې غریب عوام د لپاره دلته هیڅ قسمه څه کردار نشته نه راتلونکي نسل د لپاره څه سوچ او فکر شته نه څه پلانینګ شته نه څه سیسټم شته صرف او صرف دا کوم اوس چې سلیګیا دي د کم آیین او د کم جمهور خبرې کوي د کم جمهوریت خبرې کوي دا آیین او دا پاسداري د دې څوک کوي او د دې دا څه چې کېږي ورسره خو چې کله کم سړی راشي د چا په مفادو کې چې کم څیز وي هغه څیز هغه خوښوي او هغه وایي د آیین او دغه د جمهور خبرې کوي نه آیین شته نه جمهور شته نه څه داسې خبره شته خو زه به هر حال دا یو اواز د غریب ولس ته چې هغې خپل ځان په خپله نه پېژني خپل بچی نه پېژني هغې که دا اواز او دا خپل ځان یې پېژندلی خپل بچی یې پېژندلی خپل غریب او دغه اواز یې اوچتولی نو یقینا زه به دا ووایم چې نن به دا حالات دلته نه خو دی خلک هغلته را کامیاب کړي او دلته یې راولېږي او د خپلو مفاد او د خپلو دغه دپاره دلته نن سبا ټول یو عجیبه غونته سیسټم جوړ شوی هر هغه سړی راځي هر هغه سړی چې کوم دلته دی هغه د خپل ځان دپاره د آیین او د جمهور خبرې کوي د آیین دپاره ځان له دننه خپل څیزونه خپل بزنس سپورټر دي خپل بزنس لپاره خپل کارونه کوي نو زه ډېره په افسوس سره خبره کوم چې دلته څوک د جمهور او د آیین متعلق خبره کوي یا د غریب ولس لپاره نن دې ماته وښیي چې کله نه پاکستان آزاد شوی تر ننه پورې درې داسې دغه نشته دی چې هغه د غریب ولس لپاره دي دا ټول د دې د خپلو کمپنو دپاره د خپل سپورټر دپاره خپلو مفاداتو دپاره دي خپلو مفاداتو دپاره دي نو به هر حال زه دغه یو سوال بیا هم غریب ولس ته کوم چې هغې د خپل ځان وپېژني د دې خلکو سره د نوره مرګستیا د دې څه چې دا وایي یا داسې کوي دا ټول بې ځایه خبرې دي او د خپل ځان د ولس لپاره د خپل کامیابۍ لپاره د خپل ځان خبرې د خپل بچي د خپل خاندان خبرې دي ډېره
پاکستان د استحکام دپاره چې کوم د سیاسي بنیادونو باندې چې کوم انتقامي کاروایانې دي د هغې په مکمله توګه خاتمه پکار ده. د هغې په خاتمه بالکل پکار ده، خو چونکې دا داسې دي چې دا خلک لګېدلي وو. نن چې کومې خبرې کوي د نواز شریف دا کم کیسونه چې په دې جوړ شوي د زرداري باندې ژبه یې کټ کوله په جیلونو کې اچولي دی به وي چې موږ یې په ځمکه راکاږو. دا چا خو دغه خلک و که نه. نن هغې د خپلو مفاد دپاره یو دي، د غریب ولس دپاره نه دي، د خپل مفاد دپاره یو دي، خپل کیسونو ختمول دپاره یو دي. او هغه نن تاسو وینئ چې هغې نن دواړه طرفین چې کوم دي هغه دواړه هم په دغې سوچ او په دغې فکر کې لګیا دي. او نن هغه د دې دپاره د قوم دپاره نه دي یو شوي، د ملک دپاره نه دي یو شوي، د خپل مفاد دپاره یو دي چې هغې خپل کیسونه ختم کړي، خپل ځان کلیر کړي. او دغې د وجې نه نن دا دننه چې پراته دي یا دا دوی به لس کاله چې دا پراته وو د ملک نه چې دا بار پراته دي په سیټونو پورې ورله لاسونه تړلي او د ملک نه بار لېږل، هغه وخت کې خدي وې دا ټیک کېږي. د دې آئین یا د دې ججانو متعلق بېنظیر صاحب په خپله چودھري افتخار کور ته نه راغلی، هغې دا نه ویل چې دا ټیک وشول، دا ټیک دي. نن دی د آئین خبره کوي، نن دی د عدالت خبره کوي، او لږ دی دا سوچ کوي چې دا مونږ څه کوو. مونږ له خپل ځان پیژندل پکار دي، خپل بچې پیژندل پکار دي. زموږ دپاره دا خلک د دې خلکو ناسته پاسته، د دې خلکو ګرځېدل، د دې خلکو هر څه چې د هغه د غریب ولس نه جدا دي، د هغه بچې د هغه د ناسته قابل نه دی، د هغه نه دی. مونږ په هغې پورې د هغې زنده‌باد مرده‌باد خبرې کوو، هغه شته دي هم نه، هغه وي هم نه. مونږ پرې د خپلو کې جګړې طرفګنۍ کوو اور دغه وایو چې دا زندہ آباد مرد آباد خبریں کو. کسی کو کیا رول ادا کرنا چاہیے؟ آپ کا مشورہ کیا ہے؟ میرا مشورہ یہ ہے جی کہ ہر ایک کو اپنا کام کرنا چاہیے اور اپنا کام دیانتداری سے اور منافقت کے بغیر کرنا چاہیے. جب ہر پاکستانی اور اپنی ذات سے بالا تر ہو کے ملک کی مفاد میں کام کرنا چاہیے. جب سب یہ کریں گے تو ملک ٹھیک ہو جائے گا. پاکستان کے استحکام کے لیے پاکستان میں جو انتقامی سیاست ہو رہی ہے ہمیشہ کے لیے دفن کر دینا چاہیے؟ نہیں، کون دفن کرے گا؟ کیسے دفن ہوگی؟ یہ باتیں کر دینا چاہیے کیسے ہوگی؟ اس کا جواب دینا آپ. اس پہ ایک فورم کریں نا اپنے سارے میڈیا کو بٹھا کے. کیسے دفن ہوگی؟ کون دفن کرے گا؟ ابھی تو وہ آپ کا دستور کو ہی توڑ رہے ہیں. آئین شکن، قانون شکن اور اخلاق شکن اس وقت حکومت ہے آپ کی. اور جس طرح سے ان کا اپنا اخلاقی دیوالیہ نکلا ہوا ہے، ملک کا دیوالیہ انہوں نے نکالا ہے. اور آپ دیکھیں کہ پارلیمان کی اور اس ملک کے جتنے ادارے ہیں کسی کی ٹکے بھر انہوں نے عزت نہیں چھوڑی. اور یہ صرف اپنے ٹکوں کے لیے، اپنے ٹکے لینے کے لیے ملک کو ڈبو رہے ہیں. پچھلے ملک کے لیے تو کرنا چاہیے. تو کرنا چاہیے، کس کو کرنا چاہیے؟ ان کو کرنا چاہیے جو حکومت میں ہیں. ظاہری بات ہے. تو یہ کیوں نہیں کر رہے؟ آپ کے خیال میں کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ وجہ کیا ہے؟ مطلب ملک کے لیے، اگر ملک کے لیے نہیں کر رہے ہیں تو پھر تو مطلب مسئلہ ہے. اور یہ ملک کے لیے اگر نہیں کرتے تو ڈبونا چاہتے ہیں ملک کو. ان کو ڈبونے سے ان کا کوئی مسئلہ، ان کا مسئلہ صرف یہ ہے کہ ان کو پیسے مل جائیں، مال و دولت مل جائے، پاکستان سے باہر ڈالر مل جائیں، پاکستان سے باہر گھر مل جائیں، اولاد ان کی وہاں چلی جائے اور یہ اپنی قبروں میں یہ سونا لے کے جائیں. ان کا مین نصب العین یہ ہے کہ جب ان کی قبر بنے تو وہ ساری سونے کی اینٹوں سے بنے. پھر یہ قبر میں جب سونا لے کے جائیں گے تو ان کا حساب ہم بھی دیکھیں گے انشاءاللہ. میرا اور آپ کا فکر نہیں ہے ان کو؟ نہیں، ہمیں اپنا فکر ہونا چاہیے، ان کو ہمارا فکر کیوں ہوگا؟ یہ ہمارے جو حکمران ہیں، حکمران کو تو فکر ہونا چاہیے. یہ حکمران تھوڑی ہے، یہ تو ایک ٹولہ ہے، ایک قابض ٹولہ ہے. تھوڑے سے لوگ ہیں، وہی آپس میں بیٹھ کے کمرے میں ڈیسائیڈ کرتے ہیں کیا کرنا ہے. بس جب تک آپ کا میرا ہاتھ اور ان کا گریبان نہیں ہوگا جب تک یہ بدلے گا نہیں. کیا آپ کے خیال میں پاکستان کو سب سے زیادہ نقصان انتقامی سیاست کی وجہ سے پہنچا ہے؟ پاکستان کو سب سے زیادہ نقصان پاکستانیوں نے ہی دیا ہے. میرا خیال ہے یہ بات یاد رکھنے کی ہے. اور ہم ان پاکستانیوں میں سے نہیں ہیں جو پاکستان کا نقصان کریں گے یا کرتے ہیں. یہ بات ہمارے لیے کافی ہے. کتونکو د پارلماني ممبرانو تفصیلی خبره تاسو واورېدې چې کوم انتقامي سیاست دی په هغې حواله سره هم دوی وویل چې کوم پاکستان کې هر څه هم روان دي. دوی دا وویل چې دغه د انتقامي سیاست د وجې نه کېږي، په د دې د وجې نه د ملک هم نقصان دی. دوی دا وویل چې ټول چې کوم سیاسي جماعتونه دي هغه د سره کینی، د دې ټولو مسایلو د حل راوباسي. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.